بسم الله الرحمن الرحیم وای کتعلیم ک تربیت ته پټول کلی کې مقبول دی دغه کیپس کیډټ اسکول له دغه کیپ کیډټ اسکول له اگرونو کو تونکو موجود یو بټخیل ده او نن دا کیپس کیډټ اسکول یو پروقار تقریب جوړ شوی دی سٹار ایوارډز چې په دغه سلسله کې زمونږ اسسټنٹ کمشنر شکیل خان د تقریب مشر میلمه ده نور ډیر میلمانه برازي ماشومان به د خپل پن مظاهرم کې او انعامات پم ورکړي کیږي دغه تقریب ته ورزو راځي زمونږ سره اوسه قد أفلح من زكاها اصول خولیو چې هغه د قوم د لپاره مشل را دي زمونږ قومي اصول دي چې فیت یونیټی اینڈ ډیسپلن ایمان اتحاد او تنظیم دا درې خبرې هغه مونږ ته پریښې دي چې یاره تاسو په دې باندې عمل کوئ نو تاسو به د دنیا بهترین قوم جوړ شئ خو ډېر خلک پورې مونږ د هغې دا خبرې نه دي منلی ځکه مونږ هغه رنګې په 75 سالو کې مونږ به وو چې مونږ وروستو تللي وو او په مخکې نه یو تللی زمونږ ډېر واړه واړه ملکونه ډېر کمزوري ملکونه چې کله زمونږ سره یو شان آزاد شوي یا زمونږ سره یو شان روان وو هغه اوس ډېر مخکې دي نو الله پاک نه به دا سوال کوو چې الله پاک زمونږ داسې نسل کې دا ګلوالي ماشومانو کې داسې ماشومان الله پاک داسې لوی مقام ته ورسوي چې زمونږ دا ملک پرې ښایسته شي زمونږ علاقه پرې ښایسته شي زه د دې ادارې خپل ذاتي طور باندې ډېر مشکور یم چې ما ته دعوت راکړه او دلته یې درغوښتم زما لپاره عزت افزایي زما وکړه ستاسو ټولو زما خبرې اورېدې ډېره ډېره مننه دا خیال لے چې د نمبرو دا ریس د گریڈز دا ریس د پوزیشنز دا ریس دا لک کمول پکار دی زمون ماشومان اوس زمون تعلیم ډیر زیات ته
په دې وطن ته که مونږ ګورو نو د دې تعلیم ډېر ټیک ټاک دی. مونږ ایټم بم هم جوړ کړی دی. مونږ زمونږ د دې وطن ډاکټران زه چې د کومو خلکو نه اورم په ټوله دنیا کې د پاکستان ډاکټران ښه ډاکټرانی د دې وطن نه چې خلک چېرته لاړ شي یو ټیچنګ کوي یو دی پروفیسر وي یو دی استاد وي په بل ملک کې دا د ده آؤټ پټ ډېر زیات مزهدار وي دی ډېر ټیک ټاک کار کوي. خو اوس که مونږ دا سوچ وکړو چې تعلیم دلته دی او د دې ځیګې نه خلک یعنی ما دا په سعودي عرب کې زمونږ خلک ناجوړه شي نو هغه راشي پاکستان ته دلته بیا ځان له علاج کوي. خو زمونږ مین مسله څه ده زه هغه مسله دلته کې بیانول غواړم. زمونږ سره هنر هم شته زمونږ سره تعلیم هم شته او زمونږ سره ټارګټس هم شته. د دې ادارې ډېر زیات طالب علمان چې دي هغه په کیډټ کالجز کې داخل شو د هغې به نه به فوجي افسران جوړ شي د هغې نه به ډاکټران جوړ شي د هغې نه به انجینیران جوړ شي. خو زمونږ مسله به دې وطن کې چې ده چې زمون کردار ورځ په ورځ مخ په ښکته روان دی. مونږ صاحب کردار خلق نه یو او د دې وجې نه د دې وطن وسایل د دې وطن خوشحالیانې د دې وطن ترقی د دې وطن خوشحالي هغه مونږ په لاره نه کړه هغه مونږ خپلو ماشومانو ته ونه رسوله هغه مونږ خپلو ادارو ته ونه رسوله. ذاکر صاحب ډیر محنتی سړی دی د نورو ادارو مشران دلته ناست دي. زما دا خواست دی تاسو ته چې د خپلو ماشومانو سره د نمبرو په حواله سره هم خواري کوئ. خو زمونږ سره دوه خبرې دي دوه یوه را سره مسلمانی ده او یوه را سره پښتونولي ده. چې زمونږ د ماشومانو نه مسلمانی مونږ ونه تروړو زمونږ د ماشومانو نه پښتونولي مونږ ونه تروړو. مونږ خپل ماشوم د جماعت سره وابسته پاتې کړو مونږ خپل ماشوم د حجرې سره وابسته پاتې کړو. دلته د ماشومانو میندې ناستې دي او زما دا خیال دی چې د پښتنو زنانه د پښتنو ښځې چې دي دا په پټو سترګو جنتیانې دي. زمونږ ماشومانې چې د دې جیګې نه وزي نو هغه د یو تربیت سره وزي او د مور په غېږه کې هم هغه ډېر څه زده کوي. خو زمونږ علاقان چې کله معاشرې ته راوزي زه ډېره زیاته بخښنه غواړم زمونږ ډاکټران سړی دې ډاکټر وي خدای دې د پیسو ګټلو مشین ډاکټر نه وي سړی دې انجینیر وي خدای دې د پیسو ګټلو مشین انجینیر نه وي سړی دې افسر وي سړی دې پروفیسر وي خو چې د ده مدعا او د ده منتهای نظر چې دی چې هغه اخرت وي د انسان سره ښېګړه وي نو بیا به زمونږ د دې ادارو ارزښت او اهمیت ډېر زیات وي. اور پاکستان مې اس بچې مې ایک ایسے تعلیمی ادارے کی بنیاد رکھی جو میرے خیال میں کیونکہ میں کراچی سے لے کر ادھر تک میں سرکاری ملازم کی حیثیت سے بھی رہا ہوں میں نے نہیں دیکھا. Immense gratitude and joy as I stand before you as the school topper representing the hard work and dedication of not just myself but the collective efforts of an incredible support system. First and foremost, I want to express my deepest thanks to my parents. Their unwavering belief in me, their sacrifices, and their constant encouragement have been the pillars of my success. You have shown me the value of hard work, resilience, and the importance of dreaming big. Today, this achievement is as much yours as it is mine. د اکیډم اس قائل نیم چې ماشوم د سبق زده کی غواړي دا سبقونه وګونو سره جوړیږي. ماشوم ته هنر وخې سکلز وخې ماشوم کانفیډنت جوړ کړي. په اسکول کې مونږ ډېر کم بوکس لګولې دي. روان کال زمونږ به انشاءالله پښتو از ا سبجیکټ کمپلسری سبجیکټ ویل کیږي په اسکول کې او خپل پیپر به د خیره سره مونږ دا عزم کړی دی چې زمونږ ماشومان ته به د پښتو لیکل د پښتو صحیح ژبه هغه اصلي ژبه چې ورته مونږ یې با شاکر صاحب به مونږ سره بده کې هلې ځلې خامخا کوي. سیده جی ای اے پی او ایس پکې دوی د ځان نه لګولې دي. دا سیم غوښه ده دا کرینیم نه د کوپړې نه د سکل نه زموږ سونه معلومات چې راځي دا زموږ د کوپړې ته راځي او بیا د کوپړې نه څنګه لاسون ته او خپل ته د خوريږي. خو څو دلته خبره نه پوره کیږي. یو بل زګیم شته چې هغه ته موږ افیکټ یو ډومین وایو او د هغه تعلق د زړه سره د زړه سره مکه وکړ کوې کنه چې زما د زړه غواړي زړه می غواړي سونه ډیزایرز چې دي سونه خواهشات چې دي دا په زړه کې دي.
خو چې په زړه کې سونه خواهشات راغله که نه دلته هم خبره نه ده کېږي مکمل کېږي الله سایکوموټر دا سایکوموټر دا د پی نه شروع شوی دا اخرنی پی چې دی نو دا د سایکوموټر نه دی لاس لاس یعنی کوپړی بیا زړه بیا لاس تاسو د دې نه یو سیس تاسو وباسئ دا باقي دواړه به کار نه کوي نو زه ذاکر ته دا وایم چې درې واڼه دي یا ټرانګولیشن جوړ کړی دی ټرانګلز دي جوړ کړی دي کوپړی کې دی ولې علم ور کړی دی په زړه کې دی ولې خواهش راوستلې دی او دونه اکشن دی پی کړی دی چې اغستا کردار کوي او کردار پرې دا درې قسمه دي یو دی اټیچیوډ هغې ته بیا ورپسې بیهیویر دی او بیا ورسره ذاکر خانه کیریکټر دی یاد ساته دا درې واڼو ته کې اټیچیوډ موږ هغې ته وایو چې لایک اینډ ډس لایک داسې زما خوښ دی زما نه یې خوښ یو عامه خبره ده بیا خو دا خبره لک شان کې په اکشن کې راشي په عمل کې راشي نو هغې ته بیا موږ بیهیویر وایو بیهیویر موږ هغې ته وایو چې په اکشن په عمل کې راشي خو چې کله دا اکشن دا مکمل شي نو بیا ورته موږ کیریکټر وایو بیا ورته کردار وایو موږ وایو د پلانکي سړي کردار ښه دی او د پلانکي سړي کردار ښه نه دی नादान लड़की तुम मेरी जाल में पूरी तरह से फंस चुकी हो कि तुम मेरा शिकार हो चुकी हो अहमियत दे रहे ये भूल गए हैं कि जो खुशियाँ अम्मा के साथ रहने में है दूसरे तकलीफों का मजाक उड़ाते हैं और अपनी तकलीफों का स्टेटस लगाते हम जरूर से ज्यादा सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं और ये भूल जाते हैं कि सोशल मीडिया हमारा इस्तेमाल कर रहा है इसलिए पेरेंट्स को चाहिए कि अपने बच्चों को ज्यादा से ज्यादा वक्त दें उन्हें सोशल मीडिया से दूर रखें और उन्हें मोबाइल कम से कम इस्तेमाल करने की इजाज़त दें शुक्रिया